ساده ګولې سدې په مخه کړې الکه ګلباری ما خلا مراده د ثوابې پول می په مخه کړې ده او لار لا ما خلا مراده ثوابې پول په مخه کړې ده خبره جمعات نه دی زور ته پرون لاړم کنه چلته کې ټیک شو مغه جمعات کې کنه سجدی تا و ساده ګلا سجدی تا نه سپلو ته ټیک شو چې می دا سره غوندول کنه او داخله کرا باندې را دې کنه نو دومره وایم کنه دا که څوک چې پر دې خرم دومره نه وای دومره و دا ګوره نو پوه شې نو دا ثوابای دا چوک نه دی په دې کې ولاړو ما پدې کې دومره ډېر زیاتې ډبې پرتې پټولې دی نه مړه ساده ګوره پټولې مې نه سایډ تکولې مې نو دومره یو ډبولې مې د کپرا دې خر نو پوه شوې نو په دغه د کیسه ختم شو ساده ګوره نو مړه اتا د دومره سي سار کړم آیا زا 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 روکیږه زا ساده ګوره روکشه زا دیلی ونی ته خیال دی مونږه سپلای نه شو چتولې او دې وای د سوابای پول می په مخه کړه و دې ساده ګل ته دا سلی ونه خلک